د شال ټلویزیون قدرمند لیدونکو سلامونه. پام وکړئ د دې مهال لنډو خبرونو ته. ملا برادر د بلخاب ډبرو سکرو کان د استخراج پرانیسته وکړه. د ریاست الوزرا اقتصادي مرستیال ملا عبدالغني برادر اخوند د هیواد شمالي ولایتونو ته د خپل سفر پر مهال د سریپور ولایت په بلخاب ولسوالۍ کې په مسلکي ډول د بلخاب ډبرو سکرو کان د استخراج او د کانونو ترمنځ د نښلېدونکو سړکونو پرانیسته وکړه. نوموړي د ملي پراختیا شرکت له هڅو مننه وکړه او له هغوی یې وغوښتل چې د استخراج چارې لا ډېرې معیاري، له هر ډول ضایعاتو څخه مخنیوی ترسره او د چاپیریال ساتنې معیارونه په پام کې ونیسي. د اقتصادي معاونت د خبرپاڼې له مخې د ملي پراختیا شرکت له لوري د بلخاب ډبرو سکرو د مسلکي استخراج لپاره شاوخوا 100 سوپونه کیندل شوي چې اوس مهال پکې له 2000 زیات هیوادوال په مستقیم ډول په کار مصروف دي او په کلني ډول ترې 1500,000 ټنه سکاره استخراجیږي. متحده عربي اماراتو د ژغورنې یوه مسلکي ډله کونړ ته استولې ده. د متحده عربي اماراتو د ولسمشر شیخ محمد بن زاید ال نهیان په ځانګړې لارښوونه د ګډو عملیاتو د ژغورنې یوه مسلکي ډله کونړ ته استول شوې ده. د امارات اليوم ورځپاڼې راپور له مخې د یادې ډلې اصلي تمرکز به تر ویجاړیو لاندې د پاتې کسانو د ژغورنې او د بیړنیو مرستو رسول وي. د راپورونو له مخې هلال احمر هم د بیړنیو انساني مرستو لیږد پیل کړی چې پکې د لومړنیو اړتیاوو مواد، طبي وسایل او د استوګنې خیمې شاملې دي. ریچارډ بینټ له پاکستان څخه غوښتي چې د زلزلې له امله د افغان کډوالو د ایستلو لړۍ ودروي. د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو ځانګړي راپور ورکوونکي ریچارډ بینټ له پاکستان غوښتي چې د ختیځ افغانستان د مرګونې زلزلې له امله د افغان کډوالو د ایستلو لړۍ وځنډوي. بینټ پر خپله ایکس پاڼه لیکلي پاکستان باید د اخراج پر ځای زلزله ځپلو سیمو کې بشردوستانه مرستو باندې تمرکز وکړي. یا د غوښتنلیک په داسې حال کې مطرح کیږي چې په کونړ ولایت کې د وروستۍ زلزلې له امله تر اوسه د طالبانو حکومت د چارواکو په وینا له 1400 ډېر کسان مړه شوي، 3140 تنه ټپیان دي او 5412 کورونه ویجاړ شوي دي. بلخوا د پاکستان لخوا غیر قانوني ACC او POR کارت لرونکو افغان کډوالو ته ورکړی شوی ضرب الاجل 3 ورځې وړاندې پای ته رسېدلی دی. کونړ کې زلزله ځپلو ته سیار انتنونه او وړیا مخابراتي خدمات پیلیږي. د اترا اداري مسؤلین وایي ډېر ژر به ټول مخابراتي شرکتونه د کونړ ولایت د مزار او د وګل درې په زلزله ځپلو سیمو کې خپل ګرځنده انتنونه فعاله کړي. د مسؤلینو په وینا دغه سیمو اوسیدونکي به وکولی شي د مخابراتي شبکو له لارې د اړیکو ستونزې حل او له خپلو کورنیو او اړوندو ادارو سره په اسانۍ تماس ونیسي. د مسؤلینو په وینا مخابراتي شرکتونو ژمنه کړې چې د یوې اونۍ لپاره به په یاده سیمه کې ټول مخابراتي خدمتونه وړیا وړاندې کوي تر څو د خلکو ستونزې په بیړني ډول راکمې شي. ننګرهار کې بې سرپرسته ټپیانو لپاره 50 بستري ځانګړی روغتون پرانیستل شو. د عامې روغتیا وزارت مرستیال مولوي عبدالولي حقانی او د ننګرهار د عامې روغتیا رئیس مولوي امین الله شریف د یو شمېر مسؤلینو په حضور کې له کونړ څخه انتقال شویو بې سرپرسته ټپیانو د مراقبت لپاره یو لنډمهاله 50 بستریز روغتون پرانیسته. د یاد وزارت مرستیال وویل هغه ټپیان چې لومړنۍ درملنه یې په نورو روغتونونو کې ترسره شوي وي د دوامدارې پاملرنې لپاره به په دې روغتون کې وساتل شي. ټول امکانات یې له ملي بودیجې برابر شوي دي. د ننګرهار عامې روغتیا رئیس زیاته کړې چې په ټولو روغتونونو کې ځانګړي تدابیر نیول شوي او ګڼو مؤسسو او خصوصي سکتور ورسره همکاري کړې، خو ټینګار یې کړی چې د ټپیانو د پوره پاملرنې لپاره له ډېرو مرستو ته اړتیا ده. دا په داسې حال کې ده چې کونړ له زلزله ځپلو سیمو څخه یو شمېر داسې ټپیان راوړل شوي چې تر اوسه یې خپلوان نه دي موندل شوي. هوایي ځواکونو د زلزلې د ټپیانو د انتقال په موخه تر دې مهاله 155 الوتنې ترسره کړي دي. ملي دفاع وزارت وایي چې د دې وزارت د هوایي ځواکونو د هیواد په ختیځو ولایتونو کې د تېرې یکشنبې شپې زلزلې د ټپیانو د انتقال په موخه په تېرو 2 ورځو کې 155 الوتنې کړي دي. د یاد وزارت په وینا په لومړۍ ورځ 83 الوتنې شوي چې په ترڅ کې 1000 تنه ټپیان لیږدول شوي دي. ملي دفاع وزارت زیاتوي په دویمه ورځ 22 الوتنې شوي او په دغو الوتنو کې 361 ټپیان او 540 د ټپیانو پایوازان او روغتیا پالان لیږدول شوي دي. د خیبر پښتونخوا ایالتي حکومت له افغان زلزله ځپلو سره مرسته وکړه. د خیبر پښتونخوا ایالتي حکومت په یوه خبرپاڼه کې ویلي چې د وزیر اعلی علي امین ګنډاپور په ځانګړې لارښوونه د کونړ زلزله ځپلو لپاره 15 لارۍ مرسته د تورخم د لارې رالیږلې ده.
د خبر پاڼې له مخې په دغو مرستو کې 1000 خیمې، 1500 توشکې، 3000 بالښتونه، 1500 کمپلې او همداراز 2 لارۍ درمل شامل دي. ښاغلي ګنډاپور ویلي چې دوی له افغانانو سره په دغه غم کې برابر شریک دي او د هر ډول همکارۍ ډاډ ورکوي. پیښور کې د طالبانو حکومت جنرال قونسل محیب الله شاکر بیا د خیبر پښتونخوا ایالتي حکومت له مرستې مننه کړې ده. آلمان د روان کال تر پایه د افغانانو د انتقال پروسه بشپړوي. آلمان غواړي د روان میلادي کال تر پایه پورې آلمان ته د هغو افغانانو د انتقال پروسه بشپړه کړي چې د منل کېدو ژمنه ورسره شوې ده. د آلمان بهرنیو چارو وزیر یوهان واډیفال ویلي چې غواړي د روان میلادي کال تر پایه پورې د هغو افغانانو د انتقال پروسه بشپړه کړي چې د منل کېدو ژمنه ورسره شوې ده. نوموړي زیاته کړه چې دا مودۍ د پاکستاني اړخ سره چیرې چې دغه له خطر سره مخامخ افغانان میشت دي تر خبرو اترو وروسته غوره کړې ده. د آلمان د بهرنیو چارو وزارت په حواله اوس مهال 2000 کسان چې د آلمان حکومت له لوري د منل کېدو ژمنه ترلاسه کړې ده په پاکستان کې او نور 200 په افغانستان کې دي. ټرمپ پر چین، روسیې او شمالي کوریا تور لګولی چې د امریکا پر وړاندې دسیسې جوړوي. د امریکا ولسمشر ډونالډ ټرمپ پر ټولنیزو رسنیو لیکلي چې مهرباني وکړئ له روسیې او شمالي کوریا سره په ګډه د امریکا پر وړاندې د دسیسو جوړولو پر مهال زما سلامونه پوتین او کیم ته ورسوئ. دا په داسې حال کې ده چې د روسیې ولسمشر ولادیمیر پوتین او د شمالي کوریا رهبر کیم جونګ اون په شتون کې د دویمې نړیوالې جګړې د پای ته رسېدو 80مې کلیزې د لمانځلو په موخه په بیجینګ ښار کې د چین ستر نظامي پریډ ترسره شو. دغه جشن ته د روسیې ولسمشر ولادیمیر پوتین او د شمالي کوریا رهبر کیم جونګ اون ترڅنګ د نړۍ 6 هیوادونو مشران هم ورغلي وو. یاد دې وي چې ټرمپ له دې وړاندې ویلي وو د روسیې او چین ترمنځ د هر ډول ائتلاف جوړېدو په اړه اندېښنه لري. اردوغان ویلي اوکراین او روسیې ترمنځ د اوربند جدي هلې ځلې روانې دي. د ترکیې ولسمشر رجب طیب اردوغان ویلي هغه د شنغهای همکارۍ سازمان د غونډې پر مهال له ولادیمیر پوتین سره د اوکراین د جګړې د پای ته رسولو په اړه خبرې کړي او له ولادیمیر زیلینسکي سره یې هم ټلیفوني تماس نیولی دی. اردوغان زیاته کړي د روسیې او اوکراین د استازو وروستۍ خبرې په استانبول کې ښیي چې د سولې دروازې لا تړل شوي نه دي خو د رهبرانو د مخامخ لیدنې لپاره لازم شرایط لا نه دي برابر. ترکیه چې د ناټو غړې ده د جګړې له پیل راهیسې د مسکو او کیف دواړو سره اړیکې ساتي او هڅه کوي د منځګړیتوب رول ولوبوي. د شاه ټلویزیون قدرمند اوریدونکو دا او د دې مهال لړ او مهم خبرونه تر بیا ښه وخت.